وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين، أما بعد. وأبرز غوامز الحقائق ولطائف الدقائق ليتجلى لهم خفايا الملك والملكوت وخبايا القدس والجبروت ليتفكروا فيها تفكيرا. أول قرة تشريع المفردات أبرز بمعنى أظهر. إبراز بلكي إظهار تا زمير راجع لله. غوامز الحقائق بل لفظ دي كي ذكر شوه دي غوامز الحقائق تاستو پتر چه غوامز جمع ده غامزتون ده یا ده غامز پا معنى ده خفی پا معنى ده چه ده خفی آغا فوائل سرداته که جمع شوه ره ذکا اسماء صفات تغیر عقلاو پا فوائل سر جمع کیه نذکا سکم لفظ ذکر شوه ره غوامز یو بل لفظ ده پده که آغا پا آغا ده حقائق نو حقائق جمع را ده ده مفرد ده حقیقت او حقیقت د شی دی ته ما به شی او هو تصویر کنه شرقایت کی حقائق اور اشیاء ثابته حقائق نو حقیقت الشی و ماهیته ما به شی او هو حقیقت او ماهیت د شی دی ته وی چې په دې سره شی نفس د شی نه بل شی ترجمه ته ګوره حقیقت او ماهیت د شی څه ته وی اگه دیتا ہوئی چه ما به شیعو تو هو هو چه پا دسر شیع نفس دغ شیع خاص کرن بل شیع مثلا دادی مثال دی حیوان ناطق نو حیوان ناطق از انسان حقیقت او ماهیت دی زکا پا دسر انسان نفس دغ انسان دی خاص کرن بل شیع او ضاحکون کاتبون تا اس حقیقت نوئی زکا پا دس سر انسان نفس دغا انسان دے خاص کردے سے نا پا دس سر انسان انسان ضاحک دے پا دس سر انسان سر انسان او کاتبون سر انسان نفس انسان ندے بلکہ کاتب سر انسان انسان کاتب دے ندا حقیقت لطائف الدقائق لطائف لطیفتن بارک شیطوئی او دغا رنگ دقائقم امور مخفیہ اغا اسرار توی لکی گی پوشیده سیزونو تولی که گی پا دی لطائف دقائق که دا اضافه تا دا اضافه تیری صفت موصوف تا ولد نا غوامز الحقائق اوڑان دی ذکر شیو آل تا اضافه تی صفت و موصوف تا یعنی الحقائق الغمیزه اپا لطائف دقائق که اضافه تا موصوف تی صفت تا اضافه تا موصوف چا تا رہے یعنی اللطائف الدقیقہ لِيَتَجَلَّ لَهُمْ يَتَجَلَّ پَمَانَا دَ انکشاف سر مستعملی خفایا بھی لکی کی جمر خفیتن دا اغا امر مقی تا او الملک والملکوت ملک و ملکوت ملکم بادشاہتا ہوئے ملکوتم بادشاہتا ہوئے خو ملکوت کے مبالغہ را پا مقابل دا ملک کے نو ملک دا غیتا بھی لکی کی خفایا دا ملک لکا وریزی نور دے سپوگمائی دا سطوری دی دا دے خفایا او ملکوتا اغبرا چی جنت تے جہنم دے وغیرہ وغیرہ لاسمان نبرا فیشتی دی دغی طول تولی کی گی ملکوت نو دے ملک نتعبیر پا ناسود سر کی گی او دے بار نتعبیر پا ملکوت سر و خبایا القدس خبایا ام دغا اسرارو تا خبتو امورو تا او قدس او جبروت قدس صفات جمالیہ او جبروت صفات جلالیہ صفات جمالیہ او جبروت صفات جلالیہ یا ویا صفات فعلیہ لیتفکروا فیہا تفکیرہ چی دی پدی کی فکروں کی پر فکر سرا ندلتا کی تفکر فکر ستا ہوئی تو ترتیب دو امور معلومہ و لتحصیل المجہولہ لیتا سوئے لکی گی فکر نو فکر بے لکی گی ترتیب دو امور معلومہ ہوتا لی تحصیل المجھول چی مجھول تطور اسی دلتا کی مراد اغا استلاحی فکر پریدا خوب اس تفکر او سوچ تینا مراد دے او دینا دا معلومہ شو چی دا اللہ پا صفتونو کی سوچ پکار دے او دا اللہ پا ذات کی سوچ نہیں دے پکار خوب صفتونو کیسا پکار دے سوچ و ابرزا اللہ ظاہر کری دی سیشے غوامز الحقائق اغا حقائق غمیزا اغا پٹ حقائق
واللطائف الدقائق، لطائف الدقائق يعني واللطائف الدقيقة، باريكيان شكم دير زياتي دقيقي دي. ليتجلى لهم چه الله ظاهر كي دي خلق تخفايا الملك، اغفت امور دا عالمنا سوت والملكوت، اغفت امور دا عالم ملكوتا ناسوت او ملكوت قران دي مياس کرو. وخبايا القدس والجبروت، اغفت امور دا صفات جمالية و دا صفات جلالية. ما تستوي جبروت صفات فعلية و تموية، اي وجه دارا جدا الله صفات فعلية پا یو شئ پوری متعلق شي اغا شئ بیا مجبورا قهرا غلبتا او جبرا اغا معرضی وجود ترازی، نظر کدی تولی تیگی صفات جبروت. ليتفكروا جدا خلق فكروا كي فيها فديك تذكيرا ففكر قول سرا وما هذا ما يأدب معنى هيئان. الله تيار كري دي وما هذا برابر كري دي قواعد لفظ ذكر دي دلتا وم اول تشريح المفردات وكي تشريح المفردات وغا الفاظ واقعا في العبارت وزاحت او داغي نرشت بيا سلسة ترجمة. نو اول ما حدا یو ما حدو تمهید بمعنی تسویه و بمعنی برابر والی. قواعد الاحکام ذکر ده، قواعد جمع ده قاعده ده او قاعده و قضیه موجبی کلیه حملیه دوائی آغا قضیه چه دوائی موجبی کلیه حملیه دوائی موجبه بی سالبه نه حملیه بی شرطیه تا قاعده نوائی او بیا د دغه قضیه موجبی کلی حملی چې کوم موضوع ده د دغه موضوع چې کوم جزئیات دي د دغه جزئیات او بد د قید نه معرفت کیږي د دې نه وایي څه کیږي او طریقه د عرفان بدوي چې حکم به په جزئی باندې ولګای د دې قاعده چې کوم موضوع ده د موضوع چې کوم جزئی ده په هغه جزئی به حکم ولګی او آسان شان صغرا به راوړي او کبرا به ورته همدا قاعده ولګی نو بس نتیجه به ورکړي. مثلا کل فاعل مرفوع دا بس قاعده ده ځکه دا قضیه ده موجبه ده کلیه ده حملیه ده موضوع دا فاعل تکینه کل فاعل او دا دی موضوع یو جوزی ده او اغا جوزی اس کم ده اغا زید ده پا زرابه زید که نزب حکم پا دا جوزی اولا گم ویم زید پا زرابه زید که مرفوع رون پا دا پیخو نری والی مرفوع ده لأنه زکا ده فاعل لی صغرا برا وڑی آسان شانتی ده فاعل لی او کل فاعل مرفوع نزید دغا قاعده با تمنگ کبرا کو نزید پا ضرب زید کی مرفوع یا زید پر آیت زیدن کی منصوبون لأنه زکده مفعول مفعول لے او کل ما او کل مفعول منصوبون ار مفعول سی شئی منصوب ندن سی شئی یا کل کلام معلمون کری یوجب و توقیدو دا قضیه دا موجبه دا کلیه دا حملیه دا دا دی موضوع دا کل کلام معلمون کرده دا دی یو جوزی زید دی پا این نزیدن لقائمون کی نزبه حکم پا جوزی بانیو لگم اتالی بویخت نزبه حکم تا بیم بلتا مگو را این نزیدن لقائمون یوجب و توقیدو حکم پا جوزی بانیو لگم نبیا با تا صغرا راوڑی آسان شانی لیانو زکا کلام معل منکر دا کلام دے سرد منکرنا و کل کلام معل منکر ار کلام چی معل منکر یوجب توقیدو ہو نو دا ہم یوجب توقیدو ہو نو دیتا سوے لکی گی قائدہ الاحکام جمع دا حکم دا او دا حکم دیر مانا گانی دی دا حکم یو مانا دا تاسو تا معلوم خبر دا چه حکم اغا نسبت تولی کی گی کلا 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 حکم اثر مرتبت پا شیدی تولی کی گی او کلا کلا حکم
خطاب الله تعالى المتعلق بأقال المكلفين اقتزاء أو تخيرا حكم أغا خطاب دا الله تعالى دي جغا متعلق دا فارد مكلفين سرا دا فارد مكلفين سرا دا فعل واجب دي و دا حرام دي مكروه تحريمي دي و تنزيهي دي وغيره وغيره اقتزاء پا طريقه دي اقتزاء کی شريعت غواري اگر دا اقیم الصلاة و آت الزکاة یا ولا تقربوا الزنا او یا تخیر ورکڑے و اذا حللتم فاصطادوا نو حکم خطاب اللہ تعالی المتعلق بافعال المکلفین اقتضاء او تخیرا دیتا ویلے کی او کلکل حکم اگر ما ثبت بخطاب اللہ تاوی ما ثبت بخطاب اللہ تسوی ام دغا وجوب و حرمت تسوی خطاب اللہ یا حکم خطاب اللہ توی یا حکم اغا ایجاب و تحریم دی یا حکم ما ثبت بیهی چپا دی خطاب اللہ کم شے ثابت شے اغی تسوی احکام نو وجوب نو دو کراہیت تسوی احکام نو حکم اغا نصوب توی یا حکم اثر مرتبہ توی او احکام اثر مرتبہ توی ایا حکم خطاب الله تعالى المتعلق بأفعال المكلفين اقتزانا وتخيرا توي يا حكم ما ثبت بخطاب الله عز وجل دا الله پا خطاب چکم شيء ثابت يغي توي نو بهر حال دار حكم مانا دا وأوزائها أوزاء دا أحكام مراد دا أوزاءنا دلتك علل موضوع دي لإفادة الأحكام آغا علل چه پا حقی سر افاده را چاکی گی دا احکام لکا قدر او جنس من سر علت تی سو کوئی قوت ادخار من سر اندغزه که علت تی او یا لکا پا حدیث شریف کی رازی چی دا پیشوگان من التوافین او التوافات علیکم نو انتا که اغا توافا دیر گرزیدل اغا علت تی دا غید سور و دا جوٹه دی تخفیف او علی سر دغا علت تی نو پا شیعو کسی شیوی علت یا سنی او سول فقی والا چه قل هو اذن فاعتزل النساء اگر اذن تسی شیوی لکی گی علت نو اوزاو نمراد سی شی دی علل دا من نصوص خواه من نصوص الایا نصوص تا آیاتو نصوص دا آیاتو نا یو دا نس اغا مانا دا چکم اصول فقه والا ظاهر نس مفسر محکم والا کی یو من نصوص الایات نمراد ام دا نصوص تی دا آیاتو نو دا عام معنی چې کومه متبادر او معروف را دلته دا معنی ته نه مراد ده الما ټکه ذکر کیږي الما دا جمع د لمن ده لکه زوءن لکه زوء او ازواء جمع ده د زوء ټیک شو دي او مراد ته نه دلته کې د الما نه مراد دلته کې د الما نه مراد اغا اے لمع پا مانا دا پڑک علماء پا مانا دا پڑکونو لکا زو او ازوا زو او ازوا و لمع و علماء دا مناسب دی لفظن و مانا یعنی دا لمع مانا ما آگارا چکم دا زو دا علماء ازوا یو مانا نو لفظن و مانا دا سی شری تناسب لری خبولو کی اللی ازحب عنهم الرجس چلر کی دینا رجس رجس گندگی پلیتی تو یو جسمانی یو روحانی دلتا روحانی تینا مراد دا او تطہیر پا معنی دا پاکی دے تطہیر پا معنی دا چا رے دا پاکی اس راشا ومہد لہم ومہد لہم اللہ سبحانہ وتعالی برابر کری دی خلق دا پارا سیشے برابر کری دی لکمہ کے چھے بیان کڑے او دائے کلڈی نو بیان کل برابر کری دی دا خلقو دا پارا قواعد الاحکام سیشے تمہیدی کرلے دا قواعد دا احکام دا قواعد رچان و اوزائها او مہد لہم قواعد و مہد لہم اوزائها دی خلقو دا پارے برابر کری دی آغا علل دا احکام علل دا چا من نصوص الآیات و علمائها دا دیو دو ترجمے کے دیشی یو خدا را
چې دا قواعد څوک دي هغه نصوص ته آیات دي هغه قواعد الاحکام دي څوک هغه دا نصوص دي او دا اوزاع دي څوک دغه الماع دي دغه څه شی دي دویم ومهد لهم قواعد دا احکام برابر کړی دي چانه من نصوص الآیات د نصوص د چانه یعنی دا قواعد د چانه برابر کړی دي د نصوصونه او دا اوزاع د کم تمهید د کم ځنه کړی دي د الماء د نصوصونه ځکه علت چې معلومیږي اگر اشاره النص دلاله النص اقتضاء النص سره معلومیږي نو دا الماء د نصوص دي د الماء د چاري یعنی موږ چې رقم نص نسی شي معلومو اگر علت معلومو نو هغه بد اشاره النص دلاله النص او د اقتضاء النص په ذریعه سره موږ سې شي ګو معلومو اور اسیده تاسو نو الله تمهید کړل د قواعد او د احکامو د چانه د نصوص او د آیاتونه او الله تمهید کړل د اوز برابر کړی دی علل د چانه د الماء د نصوصونه د الماء د چانه د الماء د نصوص او ازواء د نصوص او ازواء د نصوص او رڼاګان د نصوص اغا دلاله النص اشاره النص وغيرها فدغ دغ رناغان دي کنه د دین علل معلومیږي د دین سم معلومیږي ليذهب عنهم الرجس دا ولی الله دا کار کړل و ما حدا وغيرها وغيرها مخک عبارتونه چم تیر شو دا د دې د وجنه رب کائنات بینا ابرزا او دغا رنگی دغا محادا دا ولی دا زکا لیذهب عنهم الرجس چیز دی خلقو ندا رجس دا لری کی دا روحانی گن او پانکی کی تطهیرا پچاس سرا پانکی کی پچاس سرا پاکی سرا بس تے کہو آئے مالک زیارت رزنا بس تے. Gracias.